السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسې نن راځو د خیر سره د ایکسل په لور باندې په ایکسل کې یو بل فارمول درشه ما نو راځو د خیر سره ایکسل ته ایکسل به اوپن کو او موږ تاسو ایکسل شیټ نه اوس دا یو شیټ دی زه غواړم چې د دې د سم فارمول ماته ښکاره کړي څنګه مثال زه کولی شم چې مثال دغه اوریزنټل یا وغواړم او یا ورټیکل وغواړم چې ماته مثال شو سي د دې لاندې په سټیټس بار باندې ماته شو سي چې زه ووینم چې دا څو مثال اکاونټ څو دي ایوریج څو دي میکزیمم ورډ څو دي مینیمم ورډ څو دي او یا دغه رقم ټوټل څو دي نو څنګه تاسو کولای شئ چې په اسانه طریقه سره تاسو ته لاندې پر دغه سټیټس بار باندې ښکاره شي ګوره دلته دا لاندې سټیټس بار دی پر دغه باندې به موږ تاسو دلته اوس فارمول ډایرکټ شو کیږي ګوره رابسو دغه نمبرونه چې موږ لیکلي دي ګوره داسې به سلیکشن واخلو دا هغه وخت کار کوي دا لاندې فارمول چې کوم وخت موږ تاسو سلیکشن د یو ټیبل د یو ورډز واخلو ګوره زه غواړم چې دا سره جمع سي دا د دې ټوټل څو کیږي دلته ماته ډایرکټ دا دی راشي سم فارمول کې ماته راشي چې د دې ټوټل څه دی 55 راځي ګوره او دا غره کم کاونټ څوک د تورې دي شپږ ته ګوره یو دوا درې څلور پنځه شپږ یعنی شپږ تورې دي شپږ خانی شپږ خانی دي په دې شپږ خانو کې ټوټل تعداد چې دی سم چې سرجمه کې 55 کېږي او دلته ماته ایوریج هم ښکاره کوي ګوره 9.16 ایوریج دی 9.14 ایوریج هم ښکاره کوي او که چیرې ته وغواړي چې مثال داسې ورټیکلې وغواړي هم ته کولی شې چې دی تاته شو کې ګوره دې ته هوریزنټل وایي او دې ته ورټیکل وایي زه غواړم چې دا ټوټل ماته راښکاره کړي ګوره دلته ماته راښکاره کړي چې مثال 655 او یوولس خانې مثال په دې یوولس خانو کې چې کوم تعداد لیکلی دي دا چې سرجمه کې ټوټل 650 کېږي او ایوریج یې څو دي 9.09 دا ایوریج او یا ته غواړې چې د دې میکزیمم ورډز څو دي او مینیمم ورډز څو دي هغه دې ماته شو سي هغه څنګه موږ تاسو کولی شو چې شو یې کو هغه د پاره فارمول زده دي چې ګوره پر دغه سټیټس باندې لاندې ودرېږي چې څنګه دې کلیک وکړي چې کلیک دې وکړي ګوره تاسو ته به داسې یو بوکس خلاص شي ګوره یو صفحه به خلاص شي په دې صفحه کې تاسو دا لیکل دي دا کوم ټیک مارکونه چې پر لګېدل دي یعنی دا ټول کمانډز اوس موږ تاسو ته شو کوي او کار کوي ګوره او د غواړم چې مثال د دې مینیمم هم ښکاره کړي ماته ګوره پر مینیمم باندې به کلیک وکړي چې مینیمم ورځ یې څو دی اوس ماته دلته ښکاره کوي ډایرکټ ګوره زه د دې لیکي د دې هوریزنټل لیکي سلیکشن واخم ماته به مینیمم ورځ دلته لاندې ډایرکټ ښکاره کوي ګوره دا ام آی ان لیکل دي دغه دو نمبر چې دی دا د ټولو کوچنی نمبر دی اوس زه غواړم چې د دې میکزیمم ورډز ځان ته شو کړم بیا به راسو پر دې میکزیمم باندې به کلیک وکړو دا کمانډز به ګوره آن سي دلته به کار شروع کړي ګوره چې څنګه موږ سلیکشن واخلې ډایرکټ به دلته تاته میکزیمم ورډ ښیي چې په دې شپږ کاونټ کې نه خانو کې شل نمبر چې دی در ټولو زیات نمبر غټ نمبر دی او مینیمم کوچنی نمبر چې دی هغه یې دو دی او د خیر سره دا غره کم ک ته وغواړې چې مثال ورټیکل ورډ ځان ته معلوم کې مینیمم میکسیمم هم تاسو ته دلته ښکاره کوي ګوره 190 در ټولو غټ نمبر دی دا د لیکل دی ویني 190 او دا غره کم د ټولو کښنه نمبر 20 دی 20 ګوره دا د شل د ټولو په داسر کې شل کړی دی نو دلته موږ تاسو کولای شو چې مینیمم او میکسیمم ورډز هم شو کو او بته چې دا کمانډ جن ایسته کې ګوره هغه ختم شو دا ونو د نن د ورځې د ټیبل کې د میکزیمم د مینیمم او ایوریج کاونټ سم د دې فارمول لاندې په سټیټس بار باندې د شو کول د پاره یو اسانه طریقه سو سې سو او زه خیر سره راځم یو بل شرط دا د مستاسي یو بل شرط نه
دا می سلیکشن واسطه سلیکټ مکی سلیکشن چې می واسطه ګوره زدل تر ازمه دا کلیر ده نو مده خیر سره پر کلیر باندې بیان ده وکم چې کلیر کمانډ د استعمالول د پاره څنګه موږ کار کولای شو ګوره کلیر آل کوم وخت چې موږ تاسو کلیر آل پر وکو وی کلیر ایوریثینګ فرام د سلیکټډ سیلز ار شی چې تاسو کلی وی هغه به ټول دلته کلیریږي کوم وخت موږ کلیک وکړو ګوره چې څه ډیټا موږ لیکلی او انټر کړی مو هغه ټول ډیلیټ شول او بیرته به انډو کو او را بس د خیر سره کلیر فارمیټ ګوره چې کوم فارمیټ ستا دلته اپلای کړی زو را بس دلته به څه فارمیټ اپلای کو دا ورډز دی دا یو څو ورډزونه دي دا به بولډ کو او دا غره کم ایتالیک به کو انډرلاین به کو پر دې ورځو باندې ما دا دي مثال پونډ اپلای کړی دی فارمیټ زل ټیبل می سلیکټ کی پر ټیبل سلیکشن ما بعد رااله کلیر تا زغړم چې دا فارمیټ چې کوم ما کی کړی دی پر دې ټیبل کې هغه دی کلیر سی ختم دی سی چې څنګه کلیک پر وکی ګوره فارمیټ ختم شو کم یا کلر مجر کړی دی یا می دلته پونډ ور کړی او بولډ ایتالیک انډرلاین هغه ټول ریموس و انډو به کو اور ابسو بل براسو پدی کی کلیئر کانٹینٹ وی کلیئر اونلی دی کانٹینٹس ان دی سلیکٹڈ سیلز ور پدی کی دا ٹیبل ما سلیکٹ کی ٹیبل چ می سلیکٹ کی زرا ل مکلیئر کانٹینٹ ترا ل کلیک پر وکی ور چ کم ڈیٹا مش کی انٹر کڑے وا اغا ٹول ڈیلیٹ سو لیکن اغا ٹیبل پات سو ور اور ګور دا سیل هم پات سو زکه فارمیټ دی هغه کوم د لاندې دغه چې موږ تاسو لیکل دي هغه خالص صرف فارمیټس ولا اور د خیر سره رازو کلیر کمنټس دا تاسو یو کمنټ اډو ما ګور دا دی راز سره مې یو کمنټ اډ کما دلته به ونی کما چې ډیر راز ډیر راز محمد ما دا کمنټ سره لیکل دي ګور دلته چې زه دا کوم دغه ور ومه نشان ور ومه دی ما ته کمنټ شو کی نو اوس کچیرې زما مختلف ځای دا کمنټونه لیکلي ویشه ما ته معلومیږي نه زه ډیلیټ کوم نو سلیکشن د آل ټیبل به واخې را بس کلیر کمنټس ته براسي چې ته براسي کلیر کمنټ څنګه کلیک پر وکی چې پر کوم ځای باندې تا کمنټ کړی هغه ټول ډیلیټ سي دا د کلیر کمنټس کمانډ یوزیج ورو اور دغه رقم راځو د خیر سره کلیر هایپر لینک ترازو وز دا یو هایپر لینک دی ما دا دی دلتا یه شی دی وش سنگ کلیک پر وکم ما تا آغا پیج اوپن سی گوره دا دی دا ام اس ورد کی مرز دا یو فارم جو کردی آغا ما تا اوپن سو دا دی هایپر لینک دلتا ما یه شی دی زوارم چه دا دیلیت کم چه شکم دیلیت کم نو سنگ کوالی سنگ چه دیلیت رالم پر دی بانی ودر ادم کلیر هایپر لینک بانی مکلیک وکی چه سنگ مکلیک پر وکی گوره دلتا وز دا کماند کار نکی یا کلیکم پر وکی کماند کار نکی ڈیلیٹ اور دغه رقم ریمو چې مخله مخ دم استکایې جنې وګور مخله استس وزدا دې کار نه کیا مخله ریمو نو دا و د کلیر هایپر لینک اور کمنټ اور دغه رقم فارمیټ اور کلیر آل د دې پر برابر باندې بیانولو نو دا جو کې چې تاسو د خوش ور ګرځېدلې وي د نن د ورځې سبق نو که چیرې تاسو نیوي اسما پر چینل باندې زما چینل سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ